دا ملګری تپوس کوي چې منګه او د سکو په جمعات کې نو که د ګیري نه قطرې جمعات کې غورځېږي یا د لاسونه یا د خپو نه نو په دې کې څه کراهت خو نشته نو نجدا خو پاکې اوبه دي نو که قطرې ساسي د اندامونو نه نو په دې کې هیڅ قسمه کراهت نشته. دا ملګری تپوس کوي چې کله ناکله داسې وشي چې اذان شروع شي او موږ ته د واشروم ضرورت وي موږ واشروم ته ځو نو موږ وایو چې چېرې موږ د بانک ته انتظار کوو چې دا بانک ختم شي بیا به واشروم ته لاړ شو بیا رانه دی خوا د جمع موز خطا کیږي او اذان مسلسل کیږي نو موږ له سکول پکار دی نو په دې کې څه قباحت نشته چې د واشروم ضرورت وي نو تاسو خپل واشروم اټینډ کوئ او د جمع اهتمام پکار دی که اذان کیږي بنده واشروم کی نو په اوریدو باندې څه مسله نشته ځکه چې بنده خو د هغې د اوریدو نه اراده نه کړي غیر اختیاري طور आवाज تر غوږو پورې راځي نو په دې کې څه مسله او حرج نشته. دا ملګری تپوس کوي چې یو سړی واده کړی وي او د هغه په زړه کې خیال راغی چې زه خپلې ښځې له طلاق ورکوم داسې نو په دې کې څه حرج خو نشته نو په دې باندې ځان ښه پوهول پکار دي چې طلاق هغه څیز دی چې د هغې تعلق ژبې سره دی تر څو پورې چې په ژبه باندې د هغې وینا نیشي وي نو که په زړه کې په سونو پیرې باندې خیال ځي او راځي دا وسوسې وي نو په دې باندې په نکاح باندې هیڅ قسمه اثر نه غورځېږي. بس دا کوشش کوئ چې په خولې باندې تلفظ په ژبه باندې تلفظ ونشي چې تر څو پورې تلفظ نه ده شوی نو څه مسله نشته. ښایي دا ملګری تپوس کوي چې څوک د جمعې په شپه باندې یا د عرفې په ورځ باندې وفات شي نو خلق وایي دا بختورو الله پاک ولا ښکلې ورځې شپې ورکړي نو دی دا تپوس کوي چې ولې په د جمعې په ورځ باندې یا د عرفې په ورځ باندې څوک وفات شي نو هغه سره به ګنې حساب کتاب نه کیږي نو د عرفې درجه تذکره خو مخې ته نه ده راغلې البته د جمعې د شپې او د ورځې او د رمضان المبارک ذکر په احادیثو کې راغلی دی چې په دې دوو موقعو کې څوک وفات شي نو الله تعالی د قبر د عذاب نه ساتي. د قبر د عذاب ذکر راغلی دی او د حساب کتاب ذکر نه دی راغلی. حساب کتاب دا د قیامت څیز دی دا به قیامت کې چلیږي او باقی که یو مؤمن سړی وفات شي په دې ورځو کې ان هغه سره به د قبر د عذاب نه الله تعالی ولا نجات ورکي او ولی نجات ورکي الله تعالی نو دا د الله تعالی د خود مختارای فیصله دي او الله جل شانه نه څوک تاسو کول ولا نشته. په ظاهره کې خبره داده چې کله نا کله داسې وي چې یو ډیر مونږ ته خراب سړی وختاري د عمل په لحاظ سره وغیرہ ولیکن الله تعالی ته به هغه یو عمل خوخ راغلی وي او د هغې په وجه به الله تعالی د هغه ته د مغفرت فیصله کړي او تاریخ د داسې واقعاتو نه ډک دی چې ډیر ګناهګار بندګانو د الله تعالی او یو عمل نیکو کو الله تعالی د هغې د مغفرت فیصلې کړي دي. نو د نورو خلقو د حساب او د کتاب د فکر په ځای باندې موږ او تاسو له پکار دي چې په خپل د الله تعالی نه سوال کوو ځان د پاره هم د امت د پاره هم چې الله تعالی موږ د قبر د عذاب نو ساتي د ځن قدم د سختو نو ساتي د ګران حساب کتاب نو ساتي او که الله تعالی یو کس ته مغفرت کوي نو موږ له بیا دا سوال پکار دی چې الله تعالی دې ستا بنده او زه ستا بنده یم تا ته بخښنه وکړه نو ما ته هم بخښنه وکړي نو دا طریقه ده نو الله جل شانه دې موږ او تاسو ته پوره امت مسلمه ته که وفات دي که ژوندي دي که روان دي د هغې ته مغفرت نصیب کړي. دا ملګری تپوس کوي چې 4 رکعاتو سنتو کې 3 رکعات ما تشو کو باقي 3 رکعات ما ډکو کړل نو سجده سهو سره موږ صحیح کیږي او کنه نو په دې صورت کې د باندې سجده سهو ضروری ده واجب ده. که سجده سهو وکړه مونږ یو شو سنت وشو او که سجده سهو نه کړه نو سنت به دوباره کوي. دا ملګری تپوس کوي چې زموږ سره کېم کې یو ملګری دی او ظاهری سنتو باندې په اعمالو باندې په ذکر تلاوت باندې هغه پابند دی نو د دې وجه ملګری هغه مستمخ کوي او هغه نه مخ کیږي بیا ما ته هغه تنهایی کې وي چې ما کې
دا ګناه دی چې زه فحش فلمونه ګورم. او دې ملګری د کلیپ په اخره کې بیا دا هم وي چې داسې تسلسل سره نه ګوري خو بلکې 2-3 میاشتې پس چېرته یو فلم وګوري نو هغه وی چې د دې وجې زه مسته نه مخکې کېږم. نو لومبۍ خبره خو دا ده په جواب کې چې کم کس ګناه کبیره کوي شریعت کې د فاسق ویل کېږي او د فاسق امامت مکروه تحریمی ده. نو فلمونه قتل دام ګناه کبیره ده او د دې په وجه باندې یو انسان فاسق جوړیږي او د فاسق امامت دا مکروه ده نه ده پکار. دویمه خبره دا ده چې کله یو انسان نه ګناه وشي او داسې ډېر کم انسانان وي چې دا غینه به ګناه نه کیږي. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمای کل بنی آدم خطاء، هر یو بنی آدم خطاکار دی. د انبیاء بارکه زمونږ عقیده د عصمت و نو چې کله یو انسان ګناه وکي او د ګناه نه پس هغه په خلوص سره د زړه په اخلاص سره توبه وباسي نو دل 100% یقین پکار دی چې دا ګناه ماته الله تعالی وبخو. ځکه چې موږ سره خود توبې نه علاوه بل دروازه نشته او نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمای چې التائب من الذنب كمن لا ذنب له، څوک چې د ګناه نه توبه وباسي دا داسې شوه لکه چې داغه ګناه نشته. او مسله د امامت دا ده چې کوم کس په ګناه کې مبتلا وي او د ګناه نه توبه وباسي نو بیا هغه امامت کولی شي. نو که دی توبه وباسي نو بیا د امامت کولی شي او د کلک عزم کی چې آینده د پاره بزدا کار نکو او ان شاء الله تعالی د توبې او د دې خلق د امامت په وجب الله تعالی د ګنا نه ساتي. او کچې دا ګنا تی بیا وشي نو بیا ولا فوري تور توبه وباسل پکار دي. او دا سو دویم کلیپ عمر کاټ کړی دین داغي جواب د تم زدي کې وام چې د ګنا نه د بچ کېدو د ټولو نه لوی نسخه هغه ګنا پسې فوري تور درړه د خلاصه توبه ده. که پرس کې او یا پیری یو سړی یو ګناه کوي او ورپسې په اخلاص باندې توبه وباسي یو ورځ به داسې راشي چې الله تعالی به د ګناه نه منع کړي. دا کلیپ زمانه وګدیږي او د جواب په رو سره خبره زما پوره شوې ده خو صرف چونکې کې دې شه د ګروپ نور ملګری دا کلیپ اوري نو د فائدې لپاره یو خبره هغه دا ده چې زمونږ اکابر بزرگان لیکي چې یو سړی وي چې د ګناه نه منع شم نو دا غي د ټولو نه اسانه طریقه دا ده چې کله هغه ګناو کی نو پسړه کې د الله تعالی او د الله تعالی د انعامات او د الله تعالی د عظمت او د بڑایۍ تصور کی او بیا په د باندې چې ذاتی طور د الله تعالی سور انعامات د غي تصور دیو کی نو د پړه کې بندامت پیدا کېدل شروع شي چې سوره د تصور ډیری نو دوره بندامت سیوا کیږي چې ندامت سیوا شه ډیر توبه وباسي. شیطان به ورته وي چې توبه مو باسه ځکه دا خو توبې پورې ټوکی کې نو دا د شیطان وسوسه ده. نه دولاري دي یو توبه ده یو ګناه ده اوس دې کې یو پرې خودل دي نو شیطان مونږ باندې توبه پرې دي حالانکه د پرې خودو شی ګناه ده. نو د توبې په برکت باندې به الله تعالی چې دې بار بار توبه وباسي انو بیا به الله تعالی په دې باندې رحم کوي او د ګناه نه د بچ کېدو توفیق به ورله ورکړي ان شاء الله. الله تعالی دې مونږ او تاسو ټول د ګناهونو نه بچو ساتي. دا یو ملګری یو ویډیو را لګلې ده په هغه کې یو ساروی دی غالبا دا ساروی د قربانۍ به یا به عام د علالول ساروی وي خو دې چرته موږ ورته پښتو کې سورې کې دل وایو زمونږ په اصطلاح کې بعضی خلک ته تریدل وای خو به هر حال ارسه چورته زمونږ د ګروپ ملګری وای خو ساروی داسې شوی دی چې بس لیوانې شوی غونته دی او د خلکو په قابو کې ناراضي نو بیا سملګری په هغه باندې ډس کوي. نو دا د ګروپ ملګری ته پوس کوي چې په دې طریقه باندې ذبحه دا جایز ده او علاله جایز ده او کنه. نو د ټوپک باره کې خو فتوا ده چې په دې باندې وشتل شوی ساروی جایز نه دی. نو دور دی وکي چې په ټوپک باندې د ځان ته کمزوري کی او زخمی کی او بیا دی ولزان فوري چې کله راغزار شي نو ځان دی ول فوري تور ورسي او هغه باندې د چاړه راخ کی. دا طریقه ده خو کچري داسې قسمه صورتحال پیش راشي نو بیا چاړو یا غشه داسې یو نوکدار سیز چې هغه سوکي
او د تیروالي د وجې نه هغه سرمن شلی نو په دې کې چې په هغې باندې اولی چې په هر ځای باندې ولګېد او وینه ترې وبهېده نو دا څاروی حلال دی. په شریعت کې دې ته ذبحه اضطراري وایي. یو اختیاري ذبحه ده، یو اضطراري ذبحه ده. اختیاري دا موږ او تاسو پروټین کې چې کوم څاروي حلالو، خو چې کله څاروی د قابونه بهر شو او خلکو ته نقصان رسي نو بیا دې که د لرې نه په یو تیره څیز باندې وویشتی شي چې په هر ځای باندې ولګېد او د هغه نه وینه لاړه نو بس دا څاروی چې مړ شي دی حلال دی. دا ملګری تپوس کوي چې ښځه او خاوند په تنهایی کې وو نو ښځه وایي چې د ما له 3 طلاق راکړي دي، خاوند وایي ما ورله طلاق نه دی ورکړی. د دواړو په دې مسله کې اختلاف دی. نو د دې شرعي حل څه دی؟ نو دلته کې ښځه د طلاق دعوه کوي او خاوند د هغې نه انکار کوي. نو طلاقو کې اصل اعتبار د خاوند قول لره دی، د خاوند وینا لده. نو د یو جج یا د یو قاضي یا د یو عالم یا د جرګې مخې ته هغه خاوند لبا قرآن ورکول شي، قسم به ورله ورکول شي چې تا طلاق نه دی ورکړی. نو چې هغه قسم وخوري نو د خاوند د طرف نه به دا خبره صفا شي چې ما طلاق نه دی ورکړی. اوس راځو د ښځې معاملې له. موږ په اول کې ووی چې ښځه د طلاق دعوه کوي نو دا مدعیه شوه، نو دې دپاره د ګواهانو ضرورت دی او مسله په هغه وخت کې راغلی ده چې ښځه او خاوند تنها و، هغه ځای د موقع ګواه نشته. نو چې کله ښځې ته دا 100% یقین وي چې ما له خاوند 3 طلاق راکړي دي او خاوند په دروغه باندې قسم خوري نو اوس ښځې له پکار دي چې په هر ممکن طریقه باندې ځان د خاوند نه خلاص کړي. ځکه که باوجود د دې ښځه خاوند له په خپل ځان باندې قدرت ورکوي نو دې ته خو یقین دی چې ما له خاوند طلاق راکړي دي او زمونږ د ښځې او د خاوند والا رشته هغه ختمه شوې ده. نو ښځه گویا کې جان بوجھ کر دا ځان ګناه کې مبتلا کوي. نو دا به آخري حد پورې د دې خبرې کوشش کوي چې خپل ځان د خاوند نه آزاد کړي، که هغه د خلي په ذریعه باندې وي، که هغه د عدالت په ذریعه باندې وي. دا خو شوه یو عمومي مسله. چې کله داسې یو مسله راشي نو بار بار منګ وایو چې په دې ګروپ کې د هغې جواب به حتمي نه وي، بلکې دا به یو مفتي له تاسو ځئ چې کومه قریبي دارالافتا وي هلته کې لاړ شي، مفتي صاحب سره خپل حالات ورته بیان کوي. ځکه چې دا د یو رشتې ډیره باریکه مسله ده او په دې باندې خاندانونه تباه کیږي. نو چې څوره پورې په دې کې احتیاط وکړی شي د دواړو طرفینو قول او ویناګانې په خپله باندې مفتي واوري، هغه به یو بهتر فیصلې ته رسېږي. دا ملګری تپوس کوي چې د سلطان زیب نوم څه معنا ده؟ سلطان وی بادشاه ته، زیب وی ښایست ته. معنا دا چې داسې یو شخصیت چې د بادشاه دپاره هغه ښایست جوړیږي نو معنی ښکلې ده او که چا کېښودی نوم صحیح دی. دا ملګری تپوس کوي چې چېرې یو مالک مکان دی او هغه یو مستري راولي، هغه ته ووایي چې دا کور به ته ماله جوړی. نو هغه ورته وایي صحیح ده. مالک مکان ورته وایي چې موږ او تاسو خپل میاس کې یو کاغذ او معاهده لیکو که چېرې ته میاس کې زما نه تښتې نو ته ماله 1,00,000 روپۍ راکې. مستري ورته وایي که تا زما نه سیډ وکړو او بل تن دې راوستو نو ته ماله 1,00,000 روپۍ راکې. دا دواړه یو بل سره دا معاهده وکړي تحریري طور او په دې باندې دستخط یې وموشي. نو که بعد کې په دې کې یو فریق د خپل معاهدې نه انحراف کوي نو د بل کس دپاره د هغه نه پیسې اخیستل، دا ملګری تپوس کوي چې د دې شرعي حیثیت څه دی؟ دا پیسې اخیستل جایز دي او که جایز نه دي؟ نو جواب دا دی چې دې ته موږ په عربی کې د اجارې والا معامله وایو. یو کس ولګي او بل کس په مزدورۍ باندې ځان سره په کار باندې ونیسي. نو بس دې کې ساده خبره دا ده چې کوم مالک مکان دی هغه د دې خبرې مستحق دی چې هغه د پاره کار وکړی شي
او چې کوم ترکان دی مزدور کار دی هغه د دې خبره مستحق دی چې هغه تخپل مزدوري ملاو شي. باقی کور تعمیر سر ته رسول دا یو اخلاقی فریضه کې دی شي، ولیکن دا په فریقینو باندې لازم نه ده، نه په ترکان باندې دا خبره لازم ده چې دی به تر اخره پورې د سره کار کوي، کړی خوي که بدوي کار قسمه حالات وي، او نه په مالکی مکان باندې دا خبره لازمی ده که هغه کار صحیح کوي او که غلط کوي نو دا ترکان به تر اخره پورې به نیسلی. داسې قسم شرایط په کول دا جایز نه دي، او د دې په نتیجه کې پیسې اغستل د دې حیثیت به د مالی جرمانی په شانتی شي، او مالی جرمانه د احناف او د مختار مسلک مطابق اغستل او ورکول دواړه ناجایز دي. د ملګری تپوس کوي چې یو کس دی هغه کویدن کړی ده او په کویدن کې نکاح تړل شوی ده، او د هغه خزه چې موږ ورته پښتو کې چنغله وایو هغه لا فل حال د پلار په کور کې ده، نو چې د هغې مور پلار چېرته ځي نو د خاوند ته دا حق شریعت ورکوي چې دا د خپله ښځه منع کړي د هغه ځای ته د تلو نه. نو د دې جواب دا دی چې د ښځې د کور نه د وتلو منکولو حق دا خاوند ته الی حاصل دی چې کله هغه ښځه د خاوند په حق کې پابند ناسته وي. په حق کې د پابند ناستې مطلب دا دی چې کله ښځه د خاوند کور ته راشي نو دا د خاوند دپاره په دغه کور کې پابند ده، نو دې کې یو ذمہداری په خاوند باندې راځي د نان نفقې چې هغه به د ښځې له نان نفقه ورکوي، او یو ذمہداری په ښځه باندې راځي چې هغه به د خاوند ضروریات پوره کوي. خو تر څو پورې چې دا ښځه خاوند کور ته نه ده راواده شوې نو په خاوند باندې د دې نان نفقه نه ده لازم، نو د دې په نتیجه کې په ښځه باندې د خاوند په حق کې پابند کې ناستل نه دي لازم. که دا یو ځای ته تلل غواړي د مور پلار په اجازت سره نو دې کې د خاوند اجازت ته شرعاً څه ضرورت نشته، بلکې خاوند له نه دي پکار چې هغه داسې قسم پابندۍ قبل از وقت لګي، د وخت نه مخکې دا پابندۍ لګي دې سره هغه ازدواجي تعلق متاثره کیږي چې د جنۍ مور پلار چېرته ځي هغه به انشاءالله تعالی با اعتماده ځای وي، او که چېرې خدای مکه بیا لږ ته پکې سخکاري نو مور پلار ته صفا خبره کول پکار دي چې تاسو دلته کې دا مه پرېږدئ، دا وجوهات دي، نو مور پلار ته ویلی شي ولیکن جنۍ نشي پابند کولی شي. دا ملګری تپوس کوي چې څوک د اوغ غوښه وخوري نو د هغې نه اودس د هغې نه وروستو اودس کول لازمي دي او که نه، او یا د دې حکم د عام نورو غوښو په شانته دی، نو د اوښ غوښه خوړل د هغې نه پس اودس کول لازمي نه دي. د دې حکم د نورو عامو غوښو په شانته دی، او روایاتو کې چې کوم ځای کې د دې نه پس د اودس حکم راغلی دی نو هغې نه مراد د علماو د محدثینو د تشریح مطابق هغې نه مراد لغوي وضو ده چې هغه لاس وینځل دي او خوله وینځل دي، او لاس او خوله دا خو د هرې ډوډۍ نه پس وینځل پکار وي، نو دغه پکار دي لاس او خوله وینځل او نور اودس که وي نو د دې نه پس اودس ته ضرورت نشته. دا یو ملګری تپوس کوي چې یو کس تکبیر الله اهتمام شروع کړی وي او په دې دوران کې د سحر مونځ لراشي نو که هغه سنت کوي نو تکبیر الله ته فوت کیږي، نو هغه وی چې زه څوکم سنت وروسته وکم د طلوع آفتاب نه پس وکم که زه څوکم، نو جواب دا دی چې د تکبیر الله اهتمام دا ډیر لوی د برکت سیز دی، احادیثو کې فضیلت هم راغلی دی، دا د خوشحالۍ خبره ده چې یو ملګری د دې اهتمام کوي، لیکن د سنت و مقام هغه د دې نه بهر حال اوچت دی، انو سنت هغه د دې ته نه دي پرېښودل پکار. د تکبیر الله اهتمام مشکل په دې حوالې سره اون دی چې داسې قسمه موقع کې د وخته پاسېدل به غواړي، د دې به اهتمام کول غواړي، نو ځکه به د دوه پروانې ملاویږي د نفاق او د جهنم نه د براءت. نو تاسو سنت په خپل ټیم باندې کوئ، او که تکبیر الله فوت شو نو الله جل شانه نه دعا به مونږ هم کوو ځان دپاره د ټولو امت دپاره ستاسو دپاره
چې بیا د سرنه دغه اهتمام شروع کوي. دا ملګری تپوس کې چې یو کس سره به طور مثال په 1 جنوري باندې 40,000 روپۍ وي او هغه وخت کې د 52 تولې چاندۍ قیمت هم 40,000 روپۍ و. نومبر دسمبر کې به طور مثال د کال پوره کېدو اگر چې په رمضان په زکات کې د قمری کال اعتبار دی خدا منګه د سمجاولو د پاره د سوال دی طریقه باندې د دې تعبیر کو. نومبر دسمبر ته چې خبر رااله د سروم 40,000 روپۍ دی اخر روان دي ولیکن چاندي قیمت بڑاو شوه دی او نصاب 60-70 هزار ته رسیدلې دی نو په د باندې زکات واجب دی او کنه دی واجب نو په د باندې په دې صورت کې زکات نه دی واجب زکات فرض نه دی په د باندې زکات چې نصاب د اول نواله تر اخره پورې برابر کېدل شرط دی او د سره خو د نقد پیسو په شکل کې نصاب دی او نقد پیسو کې خو تار او چړاو راځي دغه موازنه خو بسونی چاندای سره کول شي نو چې د چاندای نه دغه قیمت کم شو نو نصاب نه په خپل باندې د پیسې خطر راکوزي شوی نو په د باندې په دې صورت کې زکات فرض نه دی. د عملګر ته پوس کوي چې بغیر د عذر نه نفل پناسته باندې کوي نو دته نیم ثواب ملاويږي او کچر یو سړی سنت بغیر د عذر نه پناسته باندې کوي نو دا غي څه حکم دی. نو نفل پدې کې دا قیام چې دی نو دا فرض نه دی نو پدې وجه باندې کې یو سړی پناسته باندې بغیر د عذر نه نفل کوي نو ثواب ورته نیم ملاويږي او کپولاړه باندې کې نو پورا ثواب ورته ملاويږي او کو د عذر د وجه نه پناسته کوي نو بیا خو ورته پورا ثواب ملاويږي. باقی پاتې خبره د سنتو ده نو په سنتو کې د سحر د سنتو نه علاوه چې نور کوم سنت دي نو په هغه کوم قیام فرض نه دی نو که یو سړی بغیر د عذر نه او اولا پناسته باندې سنت کوي نو ثواب ورته نیم ملاويږي چې پولاړه باندې کوي نو پورا ثواب ورته ملاويږي. دا شو د مسالې خبره د سحر سنت هغه به هر حال پولاړه باندې کول ضروری دي که پناسته باندې وکړو بغیر د عذر نه نو سنت نه دي شوی خو لیکن نور سنت شو او دغه شانت نوافل شو نو دا بنده کوي د ثواب د پاره نو چې د ثواب د پاره کول شي نو بیا پولاړه باندې د دې کول په کار دي ځکه چې موږ تاسو خو د ثواب یو ذریعہ ته محتاج یو په آخرت کې زمونږ عمل څه دی ګناهونه ډیر دي نه کای پته لګی نه چې سکی کومه درجه کې دی یاشته یا انو په دی وجه دی کې سستی نه پکار او بالخصوص د سنت مبارکه حضرت شیخ الاسلام مفتی تقی عثماني سے فرمای اغه لیکلی دي چې د سوار سوکاله امت تعامل او عمل په دې را روان دي چې هغه پولاړه باندې سنت کوي نو د دې اهتمام پکار دی پناسته باندې ندی کول پکار چي. دا ملګری تاسو کوي چې د مازیګر آخري مازیګر تکبیرات تشریق زمنګ نه پاتې شوی دي نو بل موس کې دا قضا کې دی شي او کنه تکبیرات تشریق چې کله پاتې شي نو دی قضا نشته خدي از دا چې پاتې شونه پاتې دي او د دې قضا نشته. دا ملګری تاسو کوي چې یو کس دی نو هغه وایي چې زما والد صاحب ژوند دی او هغه درې ودونه کړیو نو د یوې کور والنه غزه پیدایم نه غزما مور د هغه وفات ته د دویمې خزینه دوه بچی دي زامن دي د درېمې خزینه یو زیه دی انو درونو دا خو د خويندو راته سره دی ویلي نو چې د دې با د زمکي تقسیم به څنګه نو که د زمکي د تقسیم نه مراد دا وی چې د دې والده وفات ته او د والدې زمکه ده نو هغه کې بس سلورم ایسوا د دې پلار ته ملاوي شي ځکه چې هغه ژوند دی او باقی به د ته ملاوي شي کله د خور نوي سکه علي او د ناسکرونو د دې الګ د مور په جایداد کې ایسه نشته او که د زمکه د تقسیم نه مراد دا وی چې د پلار په زمکه کې زمنګ سورې صدا نو پلار ژوند دی او د ژوندۍ کس میراث دا نه تقسیمیږي میراث د تقسیم طریقې کار داده چې ژوندې به د مړی نه ایسه وړي نو پلاروم ژوندې دی دیم ژوندې دی الله پاک ځوان له عمر ورکی نو چې ځوان ژوندې دي ژوندې د ژوندۍ نه میراث نشي وړي او که دا مطلبي کپلار وفات شون بیا به څه طریقې کاری نو دا به هغه وخت کې کته شي
چې د پلار د وفات په وخت کې څوک ژوندي دي نو د هغې به هله حساب کولی شي ځکه چې د مرګ څه پته لګي زوی مخکې کېږي پلار مخکې کېږي دا د ترتیب والا څیز نه دی نو د پلار د میراث تقسیم سوال نه دی پکار او د مور د میراث تقسیم دغه طریقې کار دی دا ملګری تپوس کوي چې یو کس دی هغه د قسم فدیه ورکول غواړي نو دا به څومره ورکوي او څو کسانو له دا فدیه ورکول دیږي لومبنه خبره خدا ده چې د قسم فدیه قران پاک بیان کړی ده هغه د دې جوړمبي نمبر کې غلام آزادول دي خدای خو نن سبا تصور نشته نو دویم نمبر کې لس مسکینان مړول دي یا لس مسکینان له جامع ورکول دي او دریم نمبر هغه درې روزي نسل دي مستاسو تفوس د دویم سیس باره کې دي چې هغه لس مسکینان مړول دي نو د لس مسکینانو مړول نه مراد ده چې هغه له دوه ټیمه ډوډۍ ورکول دي انو که ډوډۍ ورکي نو دوه ټیمه د ډوډۍ ورکي او کنه پیسې ورکي دا غي ډوډۍ نو درمیانه روټه اندازه دی ولګي نو هغه پیسې دی ورکي یا صدقه فطر سرسایه دا غي پیسې پیوي سرسایه پیسې هم په دې کې کافی کیږي نو تیر کال غالبا چې کفا سرسایه هغه 80 روپۍ وا نو یو مسکین لا چې د 80 روپۍ ورکی بیا بل مسکین لا 80 روپۍ ورکی لس مسکینانو لبا 80 روپۍ ورکی نو د قسم کفاره به ادا شي دا تقریبا 800 روپۍ جوړ شي اوس کچره دی ولګي او یو کس له 800 روپۍ په یو وخت ورکی نو دا به د 80 روپو کار کوي د کفاره کار بنه کوي نو یا به لس کسانو لور کوي او یا که لس کسانی یو مسکین لده د 80 روپۍ ورکول غواړي نو هغه به لس ورځې کې ورکي یو ورځ کې 80 روپۍ ورکي بل ورځ په دې طریقه باندې دا ملګری تپوس کوي چې یو سړی دی او داغه اولاد شته خو یو زوی پاغي کې نافرمان دی او دغه پلار په خپل ژوند باندې د زوی عاق کړي دی او بیا اوس پلار وفات دی نو د دې عاق شوده زوی د پلار په جایداد کې ایسشته او کنه نو جواب داده چې د پلار او د زوی دې تمنګه خونی رشتہ وایو دا د ویني رشتې دي او د ویني رشتہ دا په ماتول سره نه ماتيږي یو سړی وی چې خپل پلار باره کې وی کزما پلار نه دی نو د دې وینا اعتبار نشته یو پلار وی چې دا خپل زوی باره کې چې دا زما زوی نه دی نو په دې خبرو سره دا رښتې نه کټکیږي دا الله پاک پیدا کړی رښتې دي نو په دې سره یو سړی خپل زوی عاقم کی اخبار کې امور کی عدالت کې تحریرن هغه پریدي نو په دې خبرو سره هغه زوی د زوی توب ننوزي میراث کې بداغه ایسوي البته دا یو جدا خبره ده چې هغه پلار دوره حد تر رسول دی چې هغه د خپل ساکز وی خپل ویني نه پیدا زوی کړه دې نو دا هم ډېر لوی تاو د وجنه کیږي ډېر غصې د وجنه کیږي نو به هر حال زویله د فکرمندای خبره ده چې پلار هغه نه نافرمانه تل دي نو دې په ډېر لوی ګناه کې مبتلا دي ولیکن د میراث نه دي محروم نه دي د تو میراث د دیسی مطابق ملاويږي دا ملګری تپوس کوي چې د صدقې پیسې جمعات لا ورکول شي او کنه نو صدقه منګه عام طور خیراتی پیسو ته وایو چې هغه نه د زکات وی نه د منختی وی نه د قسم یا د بل یو سیس کفاره وی نه د سرسایی وی نو که عام خیراتی پیسې وی نه غ جمعات له بالکل ورکول شي دا غي کې د صپابندۍ خبره نشته هغه ارزه کې بنده دغه پیسې ورکول شي خو د ملګری تپوس کوي چې د دویم جماعت د محلي په داسې جماعت کې چې د هغه امام مؤذن او اهل محله متعین وي دا غي شرعاً څه حکم دی نو د دې درې صورته او دا غي هر یو صورت جدا جدا حکم هغه مخه تر اوستل ضروری دي وړوبنه خبره داده وړوبنه صورت داده چې یو محله ده په هغه کې امام مؤذن او د محلي خلق راضي موس کوي
نو د دغه محلې د خلقو د پاره ویم جماعت دا مکروه تحریمی دی او د دې وجه هغه د جماعت اهتمام کې کمواله دی چې چېرې د دې اجازت فقها ورکړې وي نو بیا به هیڅ چا د جمع اهتمام نکو خلق به وی چې د جماعت کم ټیم د جمع بس هغه که جمع وشو نو موږ به د سلور کسان یو ځای شو ځان له جمع وکړو دې ته په اصطلاح کې تقلیل الجماعت وی چې هغه د جمع اهتمام او د جمع افراد کمیږي په دې سره نو دا صورت مکروه تحریمی دی البته فقها دام لیکي چې چری دغه خلق د محلي خلق راشي او هغه په مسجد کې جمع شوي وي او هغه بغیر د اذان نه او بغیر د اقامت نه او هيئتم بدل کی اذانم نه کوي اقامتم نه کوي هيئت بدل کی هيئت بدلول مطلب دا چې محراب کې امام نو دريږي بلکې یو سیټ ته ودرېږي یا د جمعات د حدود نه بهر ودرېږي نو بیا دا مکروه تنزیهی دی دویم صورت دا دی چې مسافر راشي د بهر نه مثال په تور باندې پلار تیریدونکو مسافر دي هغه د محلي او جمعات ته ورتاو شو التموس کوي نو دا جایز دی ځکه چې په دې کې د محلي په جماعت باندې اثر نه غورځيږي دا لاروي خلق دی لاړ بشي او دریم صورت هغه چې کم تاسو بیان کړی دی چې د نزدې علاقې خلق وي هغه یو بل جماعت مسجد ته لاړ شي او الته جمع شوي وي نو دا د ډومبني صورت په شانت حکم دی دیلا دویمه جمع دا مکروه ده کچري اذان کوي اقامت کوي او د محراب کې ودرېږي بیا خو مکروه تحریمی ده او کنا بغیر د اذان نوي بغیر د اقامت نوي او یو سیټ ته ودرېږي بیا مکروه تنزیهی ده بهر حال د دې تفصیل نه دا خبره مخې تراله چې چېرې مسافر وي نو هغه خو جمع کول شي د مسافرونو علاوه خلقو د پاره افضل او بهتر دادي چې کله محلي په مسجد کې جمع شوي وي نو هغه د ځان لمونځ کې دا بهتر صورت ته په دې کې هیڅ قسم کراهت نشته.